د لوی او مهربان خدای په سپیشلی نامه د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو سلام. د دې محل خبری ټولګې ته ښه راغلئ. په سر کې پام وکړئ چې مهمو خبرونو سره وګورئ. مجاهدین له حکومت امتیاز اخلي او ولسمشر د سولې شورا کې د مجاهدینو ونډه زیاتوي. په دغه مشرتابه کې به زموږ د جهاد مشران ډېر قوي حضور لري. حکومت ورته د ګړنګ پر غاړه ښکاري. پخواني مجاهدین وایي دوی یې ساتلی شي. برې یک روز هم بې نظامي را قبول کده نمیتانم. طالبان یاغیان بولي. عبیدالله هنر په پکتیکا کې ځان ته ډله جوړه کړه. سویزرلند منځګړیتوب کوي. ایرانیان غواړي سعودي ته د حج لپاره لاړ شي. دا هم بشپړ خبرونه. د سولې شورا مشرتابه په اړه مشورې بشپړېدونکې دي او ډېر ژر به یې مشر اعلان شي. ولسمشر محمد اشرف غني وایي دا ځل به په سولې شورا کې د جهادي رهبانانو رول زیات کړي او ښځو ته به هم پکې پورا ونډه ورکړي. ولسمشر چې د روسانو د وتلو په اوویشتمه کلیزې کې خبرې کولې ډاډ ورکړ چې افغانان به ډېر ژر سولې ته ورسیږي. د سولې شورا پوره 15 کاله د سولې راتګ په موخه پراخې هڅې وکړې، خو د غړیو د وژل کېدو او په هیواد کې د بریدونو له پراخېدو پرته یې کومه بله پایله ونه مونده. اوس داسې ښکاري چې ولسمشر هم د سولې شورا په رهبري جدي کار پیل کړی، خو ژمنه یې دا ده چې دا ځل به جهادي رهبرانو ته پکې زیاته ونډه ورکړي. د سولې د عالي شورا د نوي مشرتابه په هکله اعلان وکړم چې له نیکه مرغه په دې هکله مشورې د بشپړېدو په حال کې دي او په دغه مشرتابه کې به زموږ د جهاد مشران ډېر قوي حضور لري. په کابل او اسلام آباد کې د سولې په تړاو څلور اړخیزو ناستو ته زیات خلک هیله من دي. ولسمشر هم خلکو ته ډاډ ورکوي چې ژر به سولې ته ورسیږي. هغه وخت لره نه دی چې د سولې او ثبات لمر انشاءالله تعالی راوخیزي او افغانستان د نورو له احتیاجه راووزي. دلته د ولسمشر له خبرو ښکاري چې د سولې د خبرو لپاره چوکاټ، لاره او نقشه برابره شوې او یوازې له وسلوالو سره مخامخ خبرې پاتې دي. هغه خبرې چې تر اوسه یې په اړه هیڅ نه ویل کیږي. هره مخالفه ډله که موږ سره د سولې او ورورولۍ ژوند کوي زموږ غیږ ورته خلاصه ده او استقبال یې کوو. اوس چې د سولې عمومي چوکاټ برابر او د سولې د لارې نقشه ترتیب شوې، مخالفانو ته تر ټولو ښه فرصت دی چې له خپل وطنوالو سره جنګ او مسلحانه مخالفت بس کړي. محمد اشرف غنی هم دراز د هیواد اوسنۍ وضعیت یو حساس پړاو وباله او له دغه پړاو د وتلو لارې ملي اراده او یووالی په ګوته کړ. پخوانی ولسمشر وسلوالې ډلې په پاکستان پورې تړي او ټینګار کوي چې د پاکستان پر وړاندې دې د جهاد اعلان وشي. حضرت صبغت الله مجددي د شوروي د ماتې او د مجاهدینو د بری پر ورځ په ډاګه کړه چې څو ځله یې د پاکستان پر وړاندې د جهاد اعلان چمتووالی نیولی، خو ولسمشر اجازه نه ده ورکړې. دغه غونډې مجاهدینو ته منسوبېږي او اجرایي رئیس پکې له حکومته پخوانیو مجاهدینو د زیاتې ونډې غوښتنه وکړه او باور یې وښود چې مجاهدین د امنیت په ټینګښت کې ښه رول لوبولی شي. په افغانستان کې د ګاونډیو او په تېره بیا د پاکستان لاسوهنو په اړه له وړاندې نیوکې موجودې وې، خو افغان چارواکو یې پر وړاندې یوازې نیوکې درلودې. خو اوس داسې ښکاري چې په اسلام آباد د افغان حکومت د مداخلو نیوکو کومه پایله نه درلوده. پخوانی ولسمشر او جهادي رهبر حضرت صبغت الله مجددي چې د پاکستان له لاسوهنو ستړی ښکاري، پاکستان د افغانستان دښمن بولي. کوم نام طالب است؟ طالب وجود نداره. طالب به آسمان نمیآید. طالب از سرحد تیر میشه، سر پاکستان این طرف میآید. ما امروز ای درک هم رنگ میبریم و آخر مجبور خواهد شدیم که امیت که در مقابل یا قدرت اتحاد شوروی اعلان جهاد کرده به مقابل پاکستان هم کنیم.
اجرای رئیس چتر نور حکومتي چارواکو ځان د پخوانی جهادي مشرانو سره زیات خواخوږی بولی. دلته یو ځل بیا د امنیت د خوالی لپاره په حکومت کې د مجاهدینو پر وړاندې ټینګار وکړ. هدایت واضح در ارتباط به تامین امنیت امیست که نقش مردم در تامین امنیت باید اولویت داده شود و در بین مردم مجاهدین که تجربهش دارن اهلش هستن باید نقش برجسته داشته باشن در تامین امنیت به مردم افغانستان. د علما و شورا مشر بیا روانه جګړه استعمار وبلله او له خلکو یې وغوښتل چې د افغان ځواکونو ملاتړ وکړي. تور استعمار سپین استعمار دې سره مخ یو ګورې دواړو ظلم کړی دلته انتحارات انفجارات د علماو وژل د اطفالو وژل د مکتب د متعلمینو وژل د سپینګرو وژل د تورسرو وژل یو شي باندې صرفه نه ده کړې. دوی دغه څرګندونې له افغانستانه د پخواني شوروي د لښکرو د وتلو 28مې کلیزې په موخه جوړې شوې غونډه کې وکړې. په دغه غونډه کې د ولسمشر په ګډون ډېریو پخواني قمندانانو له هیوادوالو غوښتل چې په یووالي د هیواد د پرمختګ هڅې وکړي. د دوی غوښتنه له وسلوالو هم دا وه چې جګړه پرېږدي او د سولې له بهیر سره یو ځای شي. د ارګ په غونډه کې د سولې او پرمختګونو خبرې کېدلې، خو د ارګ شمال ته د جهادي مشرانو په بله غونډه کې یو پخوانی جهادي مشر که څه هم ځان د نظام د سقوط ملاتړی نه بولي خو حکومت ورته د ګړنګ پر غاړه ښکاري. استاد عبدالرب رسول سیاف وایي که حکومت د ناامنیو مخه نشي نیولی، مجاهدین د دې وړتیا لري چې دښمن مات کړي. هغه د سولې له بهیره په مشروع ډول ملاتړ وکړ، خو له نظامه یې وغوښتل چې د سولې د خبرو خواوې او مرکچیان معلوم کړي. د سلواغې شپږویشتمه د پخواني شوروي اتحاد د وتلو اووه ویشتمه کلیزه. دا ډول غونډې اوس سیاستوالو لپاره یو ښه فرصت ده چې خپلې ناویلې پکې ووایي. دا ګډونوال هم په همدې تړاو راغوښتل شوي چې د روسانو د ماتې او د مجاهدینو د بری ورځ ونمانځي. پخواني جهادي مشر استاد صاحب چې تل په دا ډول غونډو کې راڅرګندېږي د نظام ملاتړ خبرې کوي، خو لکه چې اوس ورته د ګړنګ په غاړه ښکاري. اگر این نظام به می رقم روان باشه، به می رقم خدا نخواسته خدا نخواسته یک کارسه برای خود و برای ملت ایجاد میکنه. خود به خود می ترسیم که بروی نفته در کدام جای. در غیر از او ما طرفدار سقوط به این خاطر نیستیم که ملک ما در حالت قرار داره که برای یک روزم به نظامی را قبول کده نمیتانه. روانه جګړه چې پر حکومت د خلکو نیوکې زیاتې کړې او په دغه جګړه کې پاتې بولي پخواني مجاهدین ټینګار کوي چې له پامه دې نه غورځول کیږي. استاد صاحب دلته د پخوانیو مجاهدینو لپاره په حکومت کې د ونډې غوښتنه وکړه. یک چیز را این نظام باید که ما قبول کنه و ایست که اینا از تأمین امنیت عاجز آمده. زوری از یا نکشید که امی دشمن به عقب بزنه یا دشمن در جایش بشانه. علت اساسی ازیرا هر کس که هر چیز میگه، خارجی گپ میزنه، داخلی گپ میزنه، او گپ خود بزنه. علت اساسی ازی گپ ایست که اینا یا فهمیده یا نفهمیده بدبختانه دست و پای شیرو ازی ملک را بسته کرده. د سولې د خبرو لپاره هیله مندي د دې غونډې یوه بله برخه وه. استاد صاحب اندېښنه وښوده که طالبان محتاطانه ګام پورته نه کړي، ویره شته چې افغانستان به په برخو ویشل شي. از همیژه سر طالبا هم صدا میکنم، برشان میگم که به خاطر خدا متوجه باشین که د دام اتر پروگرام و طرح گیر نبین که او آینده راه را برای تقسیم افغانستان مساعد میسازه. ای را برای خود ما میگم و برای جانب مقابل هم میگم. پیش ما وحدت سیاسی افغانستان، وحدت جغرافی سیاسی افغانستان بسیار مهم است. در راتلونکي ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې د دې غونډې یو بله اندېښنه وه او باور دا و چې ګڼې حکومت ټاکنو ته اراده نه لري او یوازې خلک غلطوي. دلته د حکومت له غوږه تیره شو چې د ملي یووالي په نوم حکومت د غځېدو چانس نشته. ما در تمام از این موارد خاکه طرح را برابر کردیم و انشاءالله بسیار زود ای را
به سمع هموطنان خودم میرسانیم، به حکومت هم میتیمش و به دنیا هم میشنوانی میره که ما برای نجات ملک خود، ما برای حمایت از نوامیش خود و از حاکمیت ملی خود و از تمامیت ارضی خود اینی طرح را داریم. رهبران این حکومت باید بدانند که پس از سنبله 1395 موافقت نامه سیاسی تشکیل حکومت وحدت ملی قابل تمدید نیست. دا ناسته چې د شوروي د شړلو وشتمې کلیزې په مناسبت جوړه شوې وه، خو د ویناوالو خبرې په روانو چارو ورټولې وي. د حراست او ثبات شورا له لورې په دې رابلل شوې ناسته کې استاد سیاف وویل چې همدې موضوعاتو د حل لپاره حکومت ته ځانګړې طرحې لري چې په نږدې وخت کې به اعلان کړي. له هلمند وروسته په پکتیکا کې یوې ډلې له طالبانو سره مخالفت پیل کړی. په پکتیکا کې دغه ډله ځانونه پخواني طالبان ګڼي، خو وایي له اختر محمد منصوره خفه دي. د دوی نیوکه دا ده چې ګینې اختر محمد منصور په پاکستان کې د یو پریکړې د هغه هیواد له سیاستونو اغیزمنې دي. د طالبانو ویان زبیع الله مجاهد بیا دغه ډله باغیان بولي او ادعا کوي چې د دې ډلې مشر یې وژلی دی. په پکتیکا کې د ملا عبیدالله هنر تر مشرۍ لاندې د طالبانو یوې نوې ډلې خپل موجودیت اعلان کړی. دوی دا پریکړه په یوه غونډه کې کړې ده. د دې غونډې ویډیو شمشاد هم ترلاسه کړې ده چې سلګونه کسان د ملا عبیدالله هنر سره راټول شوي دي او هغه د اختر محمد منصور پر ضد خبرې ورسره کوي. ملا هنر پر اختر محمد منصور تور پورې کوي چې د پاکستان د حکومت تر اغیز لاندې دی او خپلو پلویانو ته وایي د هغې خبرې ونه مني. د ملا صاحب محمد عمر خو هر څوک ثبوت لري چې هغه ډېر خلک جمع سو بیا امیر ځینې جوړ. اختر منصور دې دا ثبوت واچي، موږ بیا ټول مسلمانان منو چې اهل حل والعقد چیرې دا جمع سو په تا باندې، خو د اهل حل والعقد علما و د ټولو فتواوې زموږ په لاس کې دي. اوس هم راسره شته فتواوې کړې دي چې نه موږ امیر کړی دی نه موږ په خبر یو. د رهبري شورا غړي ملا محمد حسن اخوند، ملا عبدالرزاق اخوند، ملا محمد رسول اخوند، ملا عبدالمنان نیازی، دا ټول د امارت بسیاران خلک وو. پخوا خو یو زه پاګل وم، لیونی وم، هلته ناست په ګلقدس په زرمیالن کې خلک ونیولی بللم، څه خبرې به راپسې کولې. اوس دا دومره ډېر غټ مسیاران ټول لیونیان سوي. عبیدالله هنر هم دلته له کلکو ژمنو وروسته د مشر په توګه ټاکل کیږي. یو یو نفر دې راځي و ګران او محترم مولوي صاحب ته د ملا صاحب شهادت خلکو پټ کړی وو، وصیت خو بیا نو دنیا ته ښکاره کړی وو. یو سپین ږیری چې په موږ تاسې کې مړ کېږي په دا قومي خلکو کې، بیا وصیت موږ تاسې نه ده پرېږدي، وصیت خامخا ځینې اخلو. نو د ملا صاحب یو وصیت خو به خلکو اخیستی وای، نن بیا مسلمانانو ته ښکاره کړی وای، نن به دا مشکل نه وای. ملا صاحب خو په مرمۍ چا نه دی ویستلی، په کارتوس چا نه دی ویستلی، په هډ اټیټ مرګ باندې نه دی مړ شوی، خو دوی خپله اعلان کړی دی چې د ټیبي له مرضه مړ. عبیدالله هنر ګواښ کوي چې د پاکستان پلوي طالبان به پرې نږدي او هغوی ته د پنجابیانو خطاب کوي. ظلم کړی د پاکستان سره، ظلم کړی دی پاکستان، نه سم معاف کولی، نه سم معاف کولی، نه که د خپل قوم د پاکستان غلام کولی سم، نه بیا غلام کولی سم، نه هغه طالب منلی سم چې دی ماته له کوټې پیسې نه رالیږي، نه هغه بزرګ منلی سم، نه هغه امیر منلی سم چې دی کله په اسلام آباد کې کار مغکرادګدي مټرال کې دی د ما په سر باندې سپوري، دا نه سم برداشت کولی. دلته خپل خلګای امیر غواړم، مسلمان امیر غواړم، عجز امیر غواړم، د مسلمان د خیر. خو زبیع الله مجاهد چې ځان د طالبانو ویان بولي ادعا کوي چې عبیدالله هنر د اسلامي امارت نه شړل شوی و او تازه یې د داعش په غوښتنه هغوی ته د سرتیرو د جذب هڅې پیل کړې وې. مجاهد ادعا کوي چې عبیدالله هنر یې درې ورځې وړاندې په پکتیکا ولایت کې سره له ځینو ملګرو وژلی دی. درې ورځې وړاندې په دې جګړه کې پخپله د دې باند مصر عبیدالله هنر وزل سوی ده او د دې ټول باند هم له منځه تللی ده. یو ډېرې له سیمې تښتېدلې دي او سیمه د اسلامي امارت د مجاهدینو په ولکه کې ده. هغه کسان همیشه سي د اسلامي امارت نه یو ډول خوابه دیسي، یا معنی اختلاف وکړي بیا نو دوی تورونه لګوي. دغه تورونه لګول دوی د کابل ادارې د استخباراتو یا د ځینو هغو رسنیو نه استعمال په ضد باندې پروپاګند کوي. دغونه زده کړي دي، یا د امریکایانو زده کړي دي چې خدای نخواسته مجاهدین پاکستان پورې وتړي یا غیر مستقل وتړي، او یا د مصرانو په اړه غلط پروپاګند وکړي، غلطې ویناوې وکړي. له دې وړاندې ملا رسول منصور دادله او عبدالمنان نیازی او ګڼو نورو طالبانو د ملا اختر منصور له مشرتابه سره مخالفت وکړ او په غبرګون کې ملا رسول د ملا اختر منصور تر څنګ موازی امیر وټاکه. خو ویل کېږي په دې وروستیو کې د مخالفتونه ختم شوي دي.
اصلي مجاهدين له صحنه استل شوی او یو شمیر کسان د شخصي ګټو لپاره د ولس پر جهاد سوداګري کوي. د بلخ اوسیدونکي او پولیسي جرګه کې د خلکو استازي وایي د روسانو پر وړاندې جهاد کې د شهید شوو مجاهدینو کورنۍ له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي، خو یو شمیر کسان بیا د مجاهدینو په نوم د افغانانو پر جهاد سودا کوي. دوی وایي جهاد د ولس کړی، خو ځانګړو کسانو ته باید په دې نوم امتیاز ورنکړ شي. د سلواغې شپږویشتمه په افغانستان کې د شوروي زبر ځواک د ماتې ورځ. روسانو سره د جګړې پر مهال د قربانی شوي افغانانو کورنۍ وایي چې یو شمیر کسانو د دوی په وینو تجارت وکړ. په ولسي جرګه کې د بلخ د خلکو استازي په همدې ویاړ جوړې شوې غونډه کې وویل چې د روسانو پر ضد جهاد کې د شهیدو شوي افغانانو وارثین له ګڼو ستونزو سره مخ دي، خو یو شمیر اشخاصو له جهاده د ګټې وټې وسیله جوړه کړې او واقعي مجاهدین له صحنې ویستل شوي. وشهيد مش نحسن، وشهيد نام نداره، وشهيد اولادش مکتب نداره. از خاندان شهید کی وارثی کرده؟ حکومت افغانستان یا کسایی که در دست قدرت افغانستان هستند؟ په بلخ ولایت کې د شوروي پر ضد جهاد کې د شهید شوی افغانانو وارثین هم نیوکه کوي چې دوی له پامه غورځول شوي دي. دوی پر یو شمېر رهبرانو تور لګوي چې د جهاد په نوم یې د دوی د کورنیو غړي شهیدان کړل، خو وروسته یې بیا د هغوی وینه هېره کړه. اکثریت جهاد کردن به نفع خود جهاد کردن که هیچ جهاد به نفع مردم افغانستان نکردن، اونو فقط از تجارت استفاده کردن، از مردم افغانستان سوء استفاده کردن، از خاک افغانستان سوء استفاده کردن و کسایی هستن که واقعا به افغانستان خدمت میکنه، واقعا جهاد میکنه، اما اونو فعلا دچار خیلی مشکلات هستن. کسای دیگه آمدن از این جهاد سوء استفاده کردن، صاحب قدرت شدن، این مردمایی که مثلا صاحب رسوخ نبودن، صاحب سیاست نبودن، اینا رفتن کنار، جای از یار کسای دیگه گرفت. به قول امروزی ها چاپلوسا جای از اینا را گرفت. لنن څخه وو بشکال مخ کې د سلواغي پشپګوشته منېټه د سره پوز لخر له افغانستان ووته، خو له هماغه وخته د پیل شوی جګړې اور لا هم نه دی مړ شوی. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، بلخ. د افغانستان او وزیرستان د خلکو ترمنځ پرده پرته وي. اوس روښانه شوه چې د افغانستان په تړاو د وزیرستان خلکو ته ناسم ذهنیت ورکړل شوی. یو وزیرستانی مولوی چې افغانستان ته راغلی و په خپل تقریر کې کیسه کوي او خپلو خلکو ته معلومات ورکوي. دا سړی یو دینی عالم دی. څه وخت وړاندې له وزیرستان افغانستان ته راکډه شوی و، اوس خپل ټاټوبي ته ستون شوی. دی خپلو خلکو ته د افغانستان په اړه کیسه کوي. دی وایي داسې ناسم ذهنیت ورکړل شوی و چې هلته د خلکو اسلام سم نه دی. د خدای د مینې د محبت نه دا کیسې نه مې ولیدلی. دا راوچې ویژم په دې باندې شرمېږي چې دې خلک یې موږ سره څومره احسانات وکړل. د وزیرستان دغه مولوی وایي اوس هغه پردې لرې شوې چې د افغانستان او وزیرستان د خلکو ترمنځ موجودې وي. دی وایي هلته دینی مدارس، ښوونځي، دینی او کلتوري ارزښتونه ټول له اسلام سره سم دي. چې د میر د وزیرستان د افغانستان په لمانځه یوه پرده لګېدلې وه چې دا پرېس وله میر روغ دي. دا اخلاق مې ولیدل، دا جماعتونه مې ولیدل، دا مدرسې مې ولیدلې، دا مزدورینه مې ولیدل، دا پردهدارې زنانه مې ولیدلې. که څه چې پاکستان یې ردوي، خو انګېرنې دا دی چې په پاکستان کې خلکو ته دا ذهنیت ورکول کېږي چې په افغانستان کې جهاد وکړي. بهرنی خبرونه تر لندن بوکس. ده هم خراغلی، ده هم بهرنی خبرونه. روسیه امریکا ته خبرداری ورکړی که سوریه ته د ځمکنیو ځواکونو استولو ته اجازه ورکړي، نو په دغه هیواد کې به یوه هر اړخیزه او اوږدمهاله جګړه پیل شي. بلخوا بیا د امریکا ولسمشر باراک اوباما پر روسیې غږ کړی چې په سوریه کې هوایي بریدونه ودروي. په ورته وخت کې سعودي عربستان منلی چې د ترکیې په هوایي اډه کې جنګي الوتکې ځای پر ځای کړي
او که امریکا اجازه ورکړي سوریه ته به ځمکني ځواکونه هم واستوي. د روسي لومړي وزیر دمیتری میدیودوف امریکا ته خبرداری ورکړی چې سوریه ته د ځمکني ځواکونه استول به په دغه هیواد کې جګړه نوره هم اوږده او پیچلی کړي. د روسي لومړي وزیر وروسته تر هغې دغه څرګندونې کړې چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وویل که په سوریه کې اوربند ونه شي نو دغه هیواد ته به د ځمکنیو ځواکونو استولو اجازه ورکړي. دمیتری میدیودوف د جان کیری د خبرو په غبرګون کې ویلي روسیه په سوریه کې د جګړې اوږدېږدل نه غواړي، خو زیاته کړې ده که دغه هیواد ته بهرني ځمکني ځواکونه لاړ شي نو جګړه به نوره هم اوږده شي. که جان کیری غواړي چې جګړه اوږده سي نو هر یو هیواد به ځمکني عملیات پیل کړي، خو هلته د کوم چا د وژلو اړتیا نسته. موږ خبرو ته اړتیا لرو او لکه څرنګه چې بهرنیو چارو وزیر لاروف یې پرمخ وړي، خو موږ پر ناسمو مسایلو خبرې نه کوو لکه له عربي هیوادونو سره پر ځمکنیو عملیاتو. زه یو ځل بیا وایم هیڅوک د جګړې پلوي نه کوي. ځمکني عملیات اوږدمهاله او بشپړه جګړه رامنځته کوي. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر براک اوباما پر روسیه غږ کړی چې په سوریه کې هوایي بریدونه پای ته ورسوي. له دې سره جوخ سعودي عربستان منلی چې د ترکیې په انسرلیک هوایي هډه کې جنګلي الوتکې ځای پر ځای کړي دي. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر یوې خبرې غونډې ته وویل سوریه ته د سعودي د ځمکنیو ځواکونو استول د امریکا پر مشرۍ د نړیوال ائتلاف پر پریکړې پورې تړاو لري. د شاهي نظام چمتووالی چې سوریه ته به د ځمکنیو عملیاتو لپاره ځانګړي ځواکونه واستوي په هغې پریکړې پورې اړه لري چې په سوریه کې د داعش ضد جګړه کې د نړیوال ائتلاف د ځمکنیو عملیاتو برخه شو. د سوریې د روان حالات په اړه په دې وروستیو کې یو ځل بیا اختلافات ډېر شوي دي. د ترکیې پوځ د سوریې په شمال کې پر کوردي جنګیالیو بریدونه پیل کړي دي. په ورته وخت کې د سوریې حکومت د ترکیې دغه بریدونه د دوی پر خاوره د یرغل په معنا بولي او په همدې تړاو یې د ملګرو ملتونو پر امنیت شورا غږ کړی چې په دې اړه جدي اقدام وکړي. د فلسطین ولسمشر محمود عباس د مرستو جلبولو په موخه جاپان ته تللی. په ورته وخت کې په لویدیځه غاړه کې 15 فلسطیني وګړي د اسرائیلو په ډزو کې وژل شوي دي. اسرائیلي پولیس وایي دغو کسانو پرې د برید هوډ درلود. د فلسطین ولسمشر محمود عباس جاپان ته سفر کړی او له جاپاني چارواکو سره یې د دواړو هیوادونو د اړیکو په اړه خبرې وکړې. د راپورونو له مخې محمود عباس به همداراز له جاپاني چارواکو څخه غوښتنه وکړي چې له فلسطین سره مرستې وکړي. له دې سره جوخت اسرائیلي پولیسو په لویدیځه غاړه کې پر فلسطیني وګړو ډزې کړې او لږ تر لږه 15 کسان یې وژلي دي. په یوه بله پیښه کې یوه فلسطیني نجلۍ د اسرائیلو په ډزو کې سخته ټپي شوې ده. اسرائیلي پولیس وایي دغه کسان یې په داسې حال کې وژلي چې پر دوی د برید هوډ درلود. اسرائیلی پولیسو ته د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویل شوي. د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ شاوخوا درې میاشتې وړاندې نښتې او تاوتریخوالي پیل شول چې تر دې دمه پکې تر 160 ډېر فلسطینیان وژل شوي دي. په ورته وخت کې اسرائیلي چارواکي وایي د تېرې اکتوبر میاشتې راهیسې له فلسطینیانو سره په نښتو کې 26 اسرائیلیان وژل شوي دي. له ډېرې مودې راهیسې د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ د یو شمېر فلسطیني سیمو د اشغال او یو شمېر نورو مسایلو په تړاو اختلافات موجود دي. امریکا متحده ایالاتونو د دواړو خواوو ترمنځ د خبرو لپاره هڅې کړې خو کومه پایله یې نه درلوده. اقتصادي خبرونه هم تر لنډن. بیا هم خراغلی، بیا هم اقتصادي خبرونه. پخوانی او اوسنی حکومت د دایمي برېښنا د تولید پر ځای پر وارداتي برېښنا پانګونه کړې او کوي. د شنونکو باور دا دی چې حکومت نړیوالو ډونورانو ته د هیواد له طبیعي سرچینو د برېښنا د تولید کارنده طرحې نه دي وړاندې کړي. حکومت بیا د هیواد له طبیعي سرچینو د 260,000 میګاواټه برېښنا د تولید اټکل کوي، خو د دغه اټکل د عملي کېدو د پلان څرک نه لګېږي. تیرو کلونو کې د برېښنا په برخه کې د بهرنیو مرستندویو هیوادونو مرستې پر وارداتي برېښنا ولګېدې او د تولیدي برېښنا لپاره هیڅ کار ونه شو. د کابل په ګډون یو شمیر ښارونه د برېښنا له امله روښانه شول، خو دا برېښنا د کمر پر غاړه بلل کېږي او ډېر کله له یوه نه یو مشکل له امله کابل او ولایتونه بې برېښنا وي. له همدې امله شنونکي نیوکه کوي چې پر برېښنا مصرف شوې پیسې بې ځایه لګېدلې دي. نړیوالو کومکونکو ته ورکړی وای چې افغانستان په دې بسیا شي تر څو د خپلو منابعو نه انرژي د ځان دپاره
جوړه کی او خپل ضرورت پیرا پکی بلکی علاول دی نه د افغانستان حکومت ته او د وخت مسولینو ته چې تر ډیره بریده پوری په هغه کې د فساد کچه ډیره لوړه وه او د فساد په خاطر باندې دوی هم دې ته آماده وو چې د داخلي منابعونه نه بلکې په وارداتي برېښنا باندې تکیه وکړي. که چېرته دولت په خپلو زیربناو باندې کار ونه کړي، ځان ته د اوبو بندونه د برق سیسټمونه جوړ نه کړي، نو هر ورځ به دغسې یو معمولي پایه به چپه کېږي او بالاخره باعث دی به کېږي چې یعنی څو ورځې یو ښار یو پایتخت هغه بې برق وي. د برېښنا وزارت پلمه بیا دا ده چې پر تولیدي برېښنا ډیر وخت او پیسې مصرفیږي او له همدې امله مرستندویه هیوادونو هم په وارداتي برېښنا کې مرسته کړې ده. د هیواد سیندونه او بندونه د ډیری برېښنا د تولید ظرفیت لري. همدا موضوع مو د اوبو برېښنا وزارت سره یاده کړه، خو هغوی اوس هم د پلانونو خبرې کوي. در 20 ولایت افغانستان 30 پروژه را تعریف کردیم که در مجموع 100 مگاوات برق رو ما در این 20 ولایت خواهیم داشت. فعلا ما علاقمندی بخش خصوصی رو ارزیابی میکنیم. از تمام کمپانی های شخصی که در این قسمت علاقمندی داشتن ما دعوت کردیم. د اوبو برېښنا وزارت وای د سلما بند چې 220 مگاوات برېښنا تولید ظرفیت لري کار بشپړ شوی او په نږدې راتلونکي کې به ترې کار واخیستل شي. د سیړنو له مخې افغانستان د پراخو طبیعي سرچینو په لرلو سره د اوبو، باد او لمر څخه تر 210,000 مگاوات برېښنا تولید ظرفیت لري، خو له دې ټولو سره سره د هیواد یو شمیر ولایتونه پر وارداتي برېښنا روښانه دي، هغه برېښنا چې کله کله خو یې خلک د خپلو ګټو لپاره پرې کوي. دا هم په کابل کې د خوراکي توکو او اسعارو بیې. نه څلوېښت کیلو وړۍ 1350 افغانۍ، څلرویشت کیلو وریجې 1450 افغانۍ، څوارلس کیلو غوړي 1000 افغانۍ، یو کیلو غوښه 280 افغانۍ، یو کیلو بوره 40 افغانۍ، یو کیلو ګاز 15 افغانۍ، یو لیټر ډیزل 20 افغانۍ او یو لیټر پټرول 80 افغانۍ. یو امریکایی ډالر پیرودل 98 افغانۍ، پلورل 98 افغانۍ لس پوله، یو یورو پیرودل 80 افغانۍ، پلورل 80 افغانۍ شل پوله، یو پاوند پیرودل 99 افغانۍ شل پوله، پلورل 99 افغانۍ څلوېښت پوله، یو د سعودي ریال پیرودل 18 افغانۍ 15 پوله، پلورل 18 افغانۍ 25 پوله، یو د امارات درهم پیرودل 18 افغانۍ 15 پوله، پلورل 18 افغانۍ 15 پوله، زر هندۍ کلدارۍ پیرودل 1000 افغانۍ، پلورل 1030 افغانۍ، زر پاکستاني کلدارۍ پیرودل 640 افغانۍ، پلورل 640 افغانۍ، او زر ایراني تومانه پیرودل 900 افغانۍ شل پوله، پلورل 900 افغانۍ څلوېښت پوله. اوس هم پام وکړئ سپورت خبرونو ته. له نږدې شپږ میاشتنیو تمریناتو او سختو لوبو وروسته بیا هم پرته له ځنډه تمرینات ترسره کوي. تاریخ ستانکزی چې د 19 کلنو د ملي لوبډلې غړی دی، د نړیوال جام او یو شمیر بهرنیو لوبو په تیرو سفرونو کې د خپلې لوبډلې سره ملګری و، خو نن بیا هم د ستړیا احساس نه کوي او د کرکټ سخت تمرینات ترسره کوي تر څو په ملي لوبډله کې ځای پیدا کړي. خپله خواري کوو تر اخره پورې انشاءالله. امید خو مې ډېر زیات ده، هر پلیر د امید چې دغه د افغانستان لپاره د افغانستان نمایندګي وکړي او په ملي لوبډله کې ځان ته ځای پیدا کړي. زما هم دا هغه ټیله ده چې زه وکولای شم چې ملي لوبډلې ته لاره پیدا کړم، په ملي لوبډله کې ځان ته ځای پیدا کړم او د افغانستان لپاره لوبې ترسره کړم. هغه غواړي چې د کرکټ له لارې خپلو هیوادوالو ته خوښي وروبخي او خپل هیوادوال د کرکټ پر مټ یووالي ته راوبلي. ډېرې هیلې لرم، زما اولنی کو خدای چې افغانستان لپاره ویاړ ور په برخه کړم او د افغانستان کړېدلو لوسته همیشه خوشحالي ور په برخه کړم. نو زما غټ ارمان ده چې د افغانستان نوم په نړۍ کې روښانه شي. تاریخ ستانکزی هم په عمر او هم په کرکټ کې ځوان دی، خو د هغه روزونکی سید رحمان احمدزی د یوې لوړې کچې لوبغاړی بولي او په کرکټ کې د هغه راتلونکی روښانه ګڼي. زه کله کله د هندوستان هغه جدي جاد سره پرتله کوم چې هغه خم یو لفټ آرم سپینر دی، یو ښه یو بیټسمین دی، یو خود فیلډر دی. د هندوستان په ټیم کې تاسو بهتره معلومه ده کرکټ مینه والو ته چې هغه یو ښه لوبغاړی ده. زه زیاتره هغه سره پرتله کوم چې یو ښه دی، هغه غوندې آینده لري. تاریخ ستانکزی د 19 کلنو په سګنی نړیوال جام کې فقط شپږ لوبې وکړې چې د څلورو وایکټو د اخیستو تر څنګ 298 منډې جوړې کړې. همدارنګه ستانکزی د 450 او په لوبي ژوند کې د خاوسط په درلودلو سره د ټولو افغان لوبغاړو څخه مخکې دی.
د 2014 کال د جنوبی اسیا په سیالیو کې افغانستان بنگلاديش هم شاته پریښود. افغان لوبغاړو په ټوله کې 21 مډالونه ترلاسه کړل، چې شپږ هغې د سرو زرو، څلور د سپینو زرو او یولس یې د برونزو دي. دغه لوبغاړو د سرو زرو په شپږو مډالونو کې 15 د تکواندو او یو د وشو په لوبه کې ګټلی، خو د سرو زرو مډال ګټونکو لوبغاړو کې یوه هم ښځینه لوبغاړې ده چې د تکواندو په برخه کې افغانستان ته مډال ګټلی. د جنوبی اسیا سیالۍ د روانې عیسوي میاشتې په لومړیو کې د هند لومړي وزیر نارندرا مودي په وینا د همدغه هیواد په کوربتو پیل شوي چې اتو هیوادونو پکې برخه اخیستي. تر اوسه په دغو سیالیو کې هندوستان، سریلنکا، پاکستان، افغانستان، بنګلادیش، نیپال، مالدیف او بوتان له لومړي څخه تر اتم مقام پورې پر لپسې مقامونه لري. له همدې سره زموږ دغه خبري ټوګه هم پای ته رسېږي. له ملتیا مو مننه. ښه ده.